تاسو څنګه فیل کوئ چې 14 اگست سلیبریشن دی له بل موږ ته یو خسته آزاد ملک پیدا شوی نو زبد دی او کیسه ته کوم ما ته والد سره کړی و سی سر هلو آیا ز حج له ستره ما او توافق کوم توافق کوم شاته ما یو کس په ګلاس کې خو سی سر کوم لاس کې خو راته دی دواو کوي نو تر دې چې پاکستاني ما چې پاکستاني ما وي دواو کوي چې موږ هم تاسو پرنګ خوشاله آزاد ملک پیدا شو ځکه چې بیا کې ما پاکستان زندہ۔